شروع پنا ما در رب ذل جلال چډیر بهون کې مهربان ذات دی د پسکرین چې تما کم تصویر لګولې دا دواړه روریان دي د شبقدر رشکې سین کې دوی اخوا اوري او غب شپې لګاو نو دا دواړه بیګا سین دوړي دي او دواړه روریان دي ډېر خشته ځوانې دي بیګا کسانو خبره کوله چې وی بټوا او کمیسی پروتو نو یو خو داسې چل شوی چې د یو ورور یې لامبل هغه یې وړی او دی بل وپسې وردانګلي داسې څه لوبه شوې ده او یا بهرحال هر څه چې شوي دي خو سین وړي دي او دواړه ځوانان دي مور یې ورپسې ډېره زیاته خفه ده د کلي خلکو ورپسې ډېر زیات خفه ده ځواني دي څومره چې د رشکۍ نه واله د دیزو پورې د سرې دریا پورې کسان دي لامبوزن دي یا دا غځې خلک دي نو زه په دې ویډیو کې نمبر لګومه دغه دواړه د کنټیکټ نمبرې دي په دې باندې رنګو کې رابطه وساتئ په دې غاړو ماړو باندې وګورئ مهرباني به وي ډېره د ثواب په نیت یې خیر دی لږ وګورئ رسکو 1122 ته اطلاع ده چې تاسو راشئ وګورئ د سیند د غاړې ماړې چیک کې نو ډېره مهرباني به وي خوشحاله او آباد اوسئ دا ویډیو د ثواب په نیت شیر کې او دا نمبر مې د کنټیکټ لګولی دی دوه نمبرې دي که چېرته چاته معلومات شو په دې غاړو ماړو صحیح کړل نو په دې نمبر باندې رابطه وکئ بېګا ماښام د رشکۍ نه ورک شوي دي د سیند د غاړې نه کمیس او بټوی پرته وه او باقي نشته دي هلکان نو که نه غیب دي نو د اوسه پورې یې پته نه ده لګېدلې بېګا ورپسې د شپې هم ټوله شپه د دریو څلورو بجو پورې ورپسې هلکان ګرځېدلي دي خو را پیدا شوي نه دي نو که چېرته اوس چا په دې غاړو ماړو ولیدل نو په دې نمبر باندې رابطې وکئ ډېره مهرباني خوشحاله او آباد اوسئ ویډیو ثواب په نیت شیر کړئ خوشحاله اوسئ السلام علیکم